مانا دماد زړه تپوسونه کوي دا خلک څومره ګران سوالونه کوي مانا دماد زړه تپوسونه کوي او دا خلک څومره ګران سوالونه کوي زه چې اتبار باندې خوړلی یم چا هغه 5 وخته منځونه مانا دماد زړه تپوسونه کوي او دا خلک څومره ګران سوالونه کوي زه چې اتبار باندې خوړلی یم چا هغه 5 وخته منځونه کوي شهید شوي ارمانونه مې خوږېږي شهید شوي ارمانونه مې خوږېږي غاړه رانه کړې زخمونه مې خوږېږي نه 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 که نه خندا راله ښه نه ده لا تازه دي پرهرونه مې خوږېږي تا د عشق حادثې څه لیدلې ته د زړه ماتو خندا څه پېژنې مخ مې حالاتو په بل مخ واړو دا ځل کو راغلی ما به نه پېژنې په محبت په مو خندا کوي سړک درمانه د ملاقات ځای کې جوړ شوی دی پاټک درمانه په محبت په مو خندا کوي سړک درمانه د ملاقات ځای کې جوړ شوی دی پاټک درمانه ممتاز ته وایه ښه شوه دا منظر دې ونه لیدو یو سړی پورې ضرورت کړو پاټک درمانه دنیا کې نه یم اوس هر وخت سجده کې یم زه نن سبا خدای سره ډېر په رابطه کې یم جینۍ خفه نه شي زه اوس په حقیقت پوه شوم نه دې واده کې یم او نه دې په واده کې یم خدایا جینۍ خفه نه شي زه اوس په حقیقت پوه شوم نه دې واده کې یم او نه دې په واده کې یم خدایا قبول مې کړه ایمان ته راله خیر راپېښ کړي زه د یار کلي ته راغلی سې روزه کې یم خدای قبول مې کړه ایمان ته راله خیر راپېښ کړي زه د یار کلي ته راغلی سې روزه کې یم کوم غزارونه چې صحیح شوي دي هغه زمونږ په تندي شوي دي کوم غزارونه چې صحیح شوي دي هغه زمونږ په تندي شوي دي چې ستا پیدوان مې ومنلی پکې څه کال هغه غنم رنګي شوي دي او هغه جینۍ پردی بړستنې ګنډي د چا په لاس کې چې سوري شوي دي دلته د امن میرمن شنډه پاتې دلته د جنګ بلا بچې شوي دي ما ورته وخاندل او مور راته دعا وکړله ما ورته وخاندل او مور راته دعا وکړله عجیبه نه ده په خالي جیب مې سودا وکړله ما ورته وخاندل او مور راته دعا وکړله عجیبه نه ده په خالي جیب مې سودا وکړله په انتخاب باندې مې غسل د لفظونو وکړو د مؤذبه خلکو ښار ته مې وینا وکړله په انتخاب باندې مې غسل د لفظونو وکړو د مؤذبه خلکو ښار ته مې وینا وکړله انسانیت ته مې ورپېښې مسلې بیان کړې بیا مې کیسه د پښتنو د کربلا وکړله انسانیت ته مې ورپېښې مسلې بیان کړې بیا مې کیسه د پښتنو د کربلا وکړله په زړه زنګ شوي خلک امن ته قایل نه شو هر څوک ما خپله خبره بارها وکړله او بیا داسې وشو چې زما سرې ګریوان ښکاره شو زما تلوار او صادر رانه هوا وکړله دا د اخري یو څو شعرونه چې خفه نه شي د زړه سره زه معذوره یم چې خفه نه شي د زړه سره زه معذوره یم او تصویر د خپو نه واخله بره زه معذوره یم جینۍ عمر مې کم دی لا خو اوس د غره په سر ولاړ یم څوک به مې کوز کړي د دې غره زه معذوره یم عمر مې کم دی لا خو اوس د غره په سر ولاړ یم څوک به مې کوز کړي د دې غره زه معذوره یم که د بل چا شوي نو پتا پسې به مړ شم زه که د بل چا شوي نو پتا پسې به مړ شم زه خو زما مشي همسفره زه معذوره یم که د بل چا شوي نو پتا پسې به مړ شم زه خو زما مشي همسفره زه معذوره یم دې پښتنو ته چې د غرو په بابت ووایم څوک مې دې بوځي تر منبره زه معذوره یم دې پښتنو ته چې د غرو په بابت ووایم څوک مې دې بوځي تر منبره زه معذوره یم
او ته هم په ډزو لګېدلی سورې سورې راغاړې وزه د کور ورځه معذوره یم ته هم په ډزو لګېدلی سورې سورې راغاړې وزه د کور ورځه معذوره یم هغه ته وایه جنګ له ولېږه د کوره خلک ماله دې نه راکوي زغره زه معذوره یم هغه ته وایه جنګ له ولېږه د کوره خلک ماله دې نه راکوي زغره زه معذوره یم او درمانه ماته نن د مینې په باب وغږېږه خبره وکړه مختصره زه معذوره یم